जियो सके जी पबजी को मन जी पबजी के कूर दादा जी निष्ठा सर पबजी को यव वाला मंगवा दम खड़ी अब व्यायाम कई न मा होते वही गेम को न मा तमा होते मु ताला दावा दस न पारा खड़ी तब गेम उन्होंने पोई को सम मतलब गेम को दस गेम ने तवज्जो मोबाइल बे रखी रखे मोबाइल रखे पारे मोबाइल रखे घट मोबाइल रखे जर रखे मोबाइल बे रखी से बस कई जी पबजी कई लगिया भाई मोर तन गुरी प्लेयर तन गुरी लगिया सकई पावर मेरा वागस्त सकई शूटर ही मा गन मेरा वागस्त स्टिंगर मिसाइल चे दी खूब की चरता दी दिलो कना ता पवि खचरता दशकरी दिली अब बस लगिया दी उला उला बरा रहता उशा गाड़ी की केना रवान श मख की उरासा अला उला उला कसांदर में रहता उशा पैरा मारा तद मोबाइल मुजाहिदी तब मोबाइल के डर के डेर शौक और जज्बा दी राशा के कश्मीर आओ अफगानिस्तान तने बोजम के ताता से जिहाद हम تدا موبائل مجاہے تب موبائل کی نیک نیک کیگی ما سٹوڈنٹان نو وعدہ غستے دل تم وعدہ خرم دروجین مخ کی مخ کی پب جی نہ چا چا توبہ دا زمون توبہ دا توبہ دا نہ کو پب جی نہ کو پب جی نہ کو پب جی نہ کو پب جی نہ توبہ دا اللہ دا پارا مینا در تو کم پب جی پرے دا اور سنت مخالفت م کوی ہا سنت کی خیر دی سنت کی ما یو کستے خبر او کڑا یو سنت میں تو بیان کر اما تو چی مفتی صاحب سب فرض واجب خون دی خو سنت تینو بس نہ دی پکی خدا سنت ویلیو دادا چن دی پکی دا خبر ٹھیک دا دا ٹھیک دا ٹھیک دا تے سنت ہے زپ سنت زان قربانم پیدا ماشوم چ پیدا شی ددی سے سنم دی ڈیری خیل ڈاگی خیل ڈاگی خیل ڈیری خیل نو شیر کلان کی چ ماشوم پیدا شی پاو مارز خلق ڈاکٹر نائی لبوزی وے دا ماشوم سے چل دی بولو وے دا ماشوم ما چم داونے چ دا ماشوم پرز دی چام داون چې د ماشوم واجب دی ټول وی سنت دی سنت دی ما ورته بس دغم سپارز واجب خونه دی سنت دی نه دی پکې داسې شډل بډلې پرې دا دی سنت له خوده چاړه تیر کړی کور کې پنیا باندې قیامتي هغه نیام وی چې ماشوم په وخت سنت کې کني بیا خپه بیا پخېږي نو ظالم دا یو سنت د تخکاری ک پټول سنت وب جون تیرو سنتو کی خیر دے بولا سنتو کی سنتو کی دیو جنا اولاد بچی مدرسو لورکو دا ختم او شدا شانت ټول ماشومان او ز سکول منم کالج منم یونیورسٹی منم مسجد منم مدرسہ منم مرکز منم تبلیغ منم سیروزه منم دا ټول ضروری دی امید چې کوم ماشوم ختم کو دی بس سکول تم زیو دلته قران هم ختم کو دا سیدا کنه صدا سی والدین ته مبارک باد ورکم چې دا چا بچی جمعه ته زی قران د کوي او سکول تم زی مبارک باد ورکم خو چې کوم ماشومان صرف سکول ته زی کنه او جمعه ته مدرسې ته نزی نو سکول کې بس د کوي سی ای ٹی کیٹ کیٹ منه بل دی ڈی او جی ڈاک ڈاک منه کتا نو چې کور تراشی مور ته وی بل دی او پلار ته وی کتا خو چې کیٹ او ڈاک د کوي چاته به کیٹ چاته به ڈاک وی دینه تیر شه قران حدیث ورته خایا آسمانی کتابونه سلور دی مقرب پرشی سلور دی